का जो मरी परी माल रोड है बड़े पुले सपा रोड है उड़े शाहाना से غټه مصیبت دا دی کې پخانه راخیږي لا دا ځمکه کې خوایږي دا ځمکه کینی غوندندې وجهنې زیات لګل د آبادۍ چې دي دا کریک شو د نقصان کوي او دلته هغلته یو کس ویل زما یو دوست دی هغه وویل چې دلته مخکې ځمکه ده مخکې چې دا روډ نه نو په دغه روپۍ وه په 3000 روپۍ چا کانال هم نه اخیستو لکه کانال 3000 هسې هغه یو د غپ کې وویل لکه په 1,00,000 روپۍ هم کانال چا نه اخیستو تمونږه چکر ټول نیډه خوانو کو دا ډېر صفا دی او ډېر ښکلی ماحول دی ای روډ په وجه دا علاقه ډېر آباد دی خلک یې ښه هم دي خراب هم دي دلته مونږ او ډس څوک اډو کېږي نه نه جوماتونه شته دي خو بیا هم لږه علاقه ښه ده دلته خلک تصویران مصویران نه راځي زیات او نور هم داسې راځي هفته اتوار په ورځ دلته بیا ډېر راشي دلته بیا په ورځ باندې ډېر خلک راځي تقریبا اسلام آباد تو 50 کلومیٹر لار ہے اسلام آباد پینڈ ہے اور نیک بولے زیادہ ہم گائے ہوئے جسے بولے